پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. بس د بچی د کامیابۍ د پاره ځان خاورې کړي. او زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کړي. پلار د بچی د پاره خپل هر یو ارمان خاورې کړي. بس د بچی د کامیابۍ د پاره ځان خاورې کړي. او زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کړي. غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي. پاتیا 100 روپۍ د خوړ نه ګیډي پورې هم وړي. او د مزدورۍ د پاسه 100 خبرې نورې هم وړي. غریب دیاړي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي. پاتیا 100 روپۍ د خوړ نه ګیډي پورې هم وړي. او د مزدورۍ د پاسه 100 خبرې نورې هم وړي. په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي. دی غم له نه ورکوي په خپله سر ببر ګرځېږي. او بچی به موړ ساتي په خپله به نهر ګرځېږي. ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي. او زه خو مزدور یم خدای به لوی افسر جوړ شي. یا انجینیر به شي او یا به لوی ډاکټر جوړ شي. الله ته جاړي چې د ده نه ښه انسان جوړ شي. او د عالمانو بزرګانو قدردان جوړ شي. الله ته جاړي چې د ده نه لوی انسان جوړ شي. او د عالمانو بزرګانو قدردان جوړ شي. ارمان یې دا دی چې دی حافظ القرآن جوړ شي. خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کړي. شروع کړي. په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کړي. او بعضې کارونه خلق ډېر بې اندازې شروع کړي. دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني. د مور عجز او بې وسې منت هم نه مني. غفلت کې سر وي او بیخي انسانیت نه مني. د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي. زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي. د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي. زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي. مور پلار مجبوره کړي د زړه نه یې خیرې وباسي. بیا په ځان پوخه شي خو وخت پرې د بخار تیر وي. لاسونه مروړي خو په ژوند باندې یې وار تیر وي. د چا اقرار ته وي محتاج خو هغه اقرار تیر وي. د دعاګانو ژبې نه خوځي بیا خاورو لاندې. دا دنیا هیره وي قسم په خدای د خاورو لاندې. بیا به څه یاد کړي هغه خواران تا خاورو لاندې. د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې. بیا پس له مرګه درنوي څه له ژړا باندې. خدای خفه کېږي په ایمان په دې غوغا باندې. انوره بس کړه نور د غم بیتونه مه جوړوه. بس کړه په زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه. په زوړ پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه.